السلام علیکم زه محمود هم جد تاسو ګوره محمود ولوګز نو راځه زه تاسو له نن د شنګلې یو ورکوټې غونته کې چکر درکوم راځه ما سره اوسه په دې ولوګ کې کولی سحر بیا مونږ ته خوک په خیرالی د مینې ډک وي د شانګلې او دا موسم دی د شانګلې ډیر زبردست موسم دی د چکر زګې دی یو ښکلی تاسو وینئ که نه نامنامخ ودانې جوړې شوې دي بس زمونږ ورور دی ظهور خانه ظهور خانه حالات واقعات ورته بیان که نه شانګلې حوالې سره بس خیرونه دي شانګلې خو موسم یخ دی او ستاسو ډېره شکریا ده کوم چې تاسو خپل مصروفه شیډول کې مونږ ته وخت راکړو رالی دغسې خبره نه ده خو مونږ ته بار بار انوایټ کوو مونږ به دې موسم له راځو دا خو ډېر خوشحالېږو چې تاسو راشئ دا چې کوم دی دا انډس ریور دی دا شانګلې په شا باندې دا به کوم غر کې وتئ دا او دا کوم طرف ته وتئ اوسو تربیلې ته وتئ دا اوس د په بونیر تېر شوې دی هغه بارډر دی دای وخت کې زو ولاړ یم ظهور خان سره ظهور خان مونږ مېلمانه یو مونږ راغلی یو شانګلې ته ظهور خان ستاسو دې کلي ته دا په شانګله کې چې کوم تاسو اوسېږئ دی کوم ځای کې دې ځای کې نوم څه دی او د دې څه مشهور دي او دا څنګه ټوریزم سپاټ جوړ شو د دې حوالې سره دوه خبرې را سره شریکې کړې بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ستاسو ډېره مهرباني چې تاسو رالی مونږ لخوا د مېلمستیا مقرر کړه مونږ په شانګله کې چې کوم ځای کې پاتې کېږو دې تحصیل نوم چې دی هغه دغه دی مرتونګ تحصیل دی او بیا زمونږ د کلی چې دی دا گاو عالمی بانډه دی عالمی بانډه کې پاتې کېږو او په دې علاقې چې دی خلق نو اکثر دا کم دیسی گی شو یا گبین شو دا ډېر مشهور دی او بل دا کم مونږ چې په کم ځای باندې سپیشل ولاړو دی ویلی شو کافر سر دا د لکه پخوانی وخت کې مشهور دا چې دا د هندوانو د روپ ټیم کې یو د چوکۍ سیستم یې کړلی که تاسو هغه سیټ وګورئ نو هغه سیټ د دې مکمل کوهستان ښکارېږي
اه کوستا انزلا دي سټو درګه دغه سټ سواد کاری خای اته مکمل او د دې زګي د خلکو ک دوی سخر سي س کاروبارونه کوي س کې دل د دوی ژوند تیری ډیر ګرانم د زګه چې بغرونو په مینس کې ژوند تیریږي او نه بازار لري دي او دا نور رهائش کا چې کم ده دا د بازار نه ډیر لري دي حواله سره دوه خبر را شریک کی نو د دې علاقې چې خلکو ګور نو دی یو خو موږ در اډوکیشن ریشو کم ده نو خلک چې زیات مزدورګار خلک دي کارچې لاهور کې خپل مزدوري کوي او بل بیا چې کلي ته راشي نو دلته خپل دیاړي میاړي چلوي او زیات پکې داسې دي چې خپل کھیتی باڑی کوي په هغې باندې خپل ګزاره کوي او کم اوړه روټۍ دا شو شو دا سبزیانې دا خو بس لوکل کېږي په هغې باندې خپل ګزاره کوي. ټورسټ څه پیغام ورکوي چې آیا شانګلې ته راشي راځي انجوای کوي که څه؟ او نو موږ خو ټورسټ دا دغه پیغام ورکوو چې شانګلې ته راشي د دې د بیوټي وګوري او د بیوټي بیوټي سره سره راشي د دې خلکو د میلمستیا ویني چې دوی تاسو ریسیو کوي او دا خلق د میلمنو زړه ډېر خوشحالېږي. ډېر ډېره مننه ظهور خان صاحب. ظهور خان صاحب چې څنګه راته ووي چې شانګله په ښایست پیراورانه ده او ښکلې ځګې دی نو راشه مو خو چکر وو ډېر او داسې ګرېډ هاسپیټلټي راکړه چې هغه د هېڅ تعریف محتاج نه ده. ډېر ډېره مننه. شکریا. لی یو دوه خبر را شریکې که کنه شانګلې ته راغلي څه تاثرات ریا الله خیر؟ تاثرات خو ډېر ښه دي دې وخت کې او موږ شانګلې ته رالو د ظهور خان ډېره ښه میلمستیا یې راکړه او ډېر ښکلې ځای دی. زړه خو مې وایي چې دلته دېره واچوه نو بس دغه دغه دی جی او ښه مزېدار ځای دی چکر ولګوي شانګلې ته. نو بس شانګله به تاسو ته مونږ انشاءالله په دې ولاګ کې نور هم درښایو مونږ سره اوسئ. مونږ نه یخ تنګې دا منه مخ غرونه چې کم ښکاري که نه جي دا را کوهستان بارډر دی دا نری نری واوره پهم پرته ده او دا علاقې دي دلته دا آباد دي دغه رسوات غرونه دي او دا کوم غرونه دي دا بونیر دی او دا تورغر دی او دا ریورنډس چې پتیر شوی دا په تورغر تیر شوی دا بیا هریپور ته وتې تورویلې سره یو ځای شوی ډېر ټایم ګیا داجي صاحب تاسو وینئ که نه دا جوړی د چمړې کټ چمڑے کٹ دا جا چمڑا ارے سرو چمڑا دا سرمن چور تمنگ وایو او دا دوی بیا صفا کئی ردی نے بیا کٹون جوڑی نو نو نور پروسیس تا است خے تا ردی سے کی دخل کو یو شغل دے یو مشغولا دا دا دوی جوڑے تب لگیا او دا سرمن صفا کولی دا کٹ تے جوڑو او دا چ جوڑ شو دا کٹ نو دے تقریبا دی وی چ دا دی 35 سال شو دا کٹ دا نہ دے خراب شو دا روان دي دا خمارن واپس یې کړی شانګله کې دی مارتون هسپتال دی ته وایي او حکیم صاحب دلته علاج کوي د مختلف بیمارو دله د پنجاب نه د ګلګت نه د چترال نه د افغانستان نه د پېښور نه نو د ټول پاکستان نه د افغانستان نه دله بیماران راځي علاج نه. اور بلیگی سکارا سوزیگی اوگی پخیگی تسو ہے لگا وہ سونو بگی خرسے دا ورزے کارو کی گی خا دا ٹورسٹ دا ناخلی کو دا لوکل خلق ایک سے لوکل مولا ٹورسٹ خا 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 او جون بگی تیری گی پر ایک خوشا لے او سکول مولو سکول ہوئے کم سوم کی او پا کم سکول کی کوټکا اسکول کې ښه ښه زمړه سبق وایې ښه چې دوی افسر دنه جوړ شي لکه سر افغان په شان هغه به دې استاد وي که نه او دا وږي دا بچنګې پخی دا پراته دي ورته وایي دنیا خرڅ رانه کېږي د به چینی پرې غاړه محمود لګیا دی په شانګله کې ولاړ یو افسر په شي ټرای کې زه ځان له دا وږي په خومه بس موږ را سره ولاړ دی دا وږي ځان په خپل پاخه کنه دا زموږ کړي کې پخیږي ځکه چې دا زموږ ایکسپیرینس ته پرې پخلي کې هر شی ٹرائی کول پکار دی بجوان کده جوان نو مزاق لے دی کی زونو مانے سب هر شی ٹرائی کے الا کڑے تو دور دے کرم